السلام علیکم دوستانو په چارساده کې د اختر په دوه مرز یو ډیره افسوسناک واقعې شوې ده. چارساده د جنډي سیننا د سلور کلنې ماشومې زبا شوې لاش برآمد شوې ده. نامعلومه کسانو دغه ماشومه ډیر په بدردۍ سره زبا کړې ده. د عبیدالله لور مریم تیر ماښام ناڅاپه د شاباړۍ مطاب کورونو نه ورکه شوې وه. په جوماتونو او سوشل میډیا اعلانونو نه پس هم ونه موندلې شوه. د جنډې د سیند په غاړه نن ماسپخین دوه بجې د دغې ماشومې لاش وموندلی شو او اسپتال ته یې منتقل کړی دی.